اوسم حال شیوا سسرت له بلنا مرقومه چې راشي او خپل مینوالو سره مختصر یو څو خبرې وکړي، د هغې نه پس به بیا کلامونه او موضوع خبرې به هم ورسره کوو. شیوا سسرت ته پس ته چې راشي. کیرا پروگرام کرته په خیرالی وایو د ټولې نړۍ راته دا ووایه چې په هدف باندې ډېر ملګري کار کوي شروع دی، د چې کوم نه کې شاعر دی نو دوه هغه ځان یو وړوکی منتقد جوړ کړی د کلي خلک مخې ته راولي. د کلتور باره کې ستا سوچ څنګه ذهن ته راغې؟ چا سره دې مشوره وکړه یا په څه طریقه باندې دا ستا ذهن ته راغې او تا دا پیچ چې دی نن ادارې پرانیسته وشوه؟ ډېره زیاته مننه کوم د ټولو راغلو مشرانو کشرانو همزلو او زما د دې کې د پښتو کام پاکستان ملګرو. تا چې څنګه خبره وکړه د پښتو کام پاکستان په اړه، نو ظریف خان بھائی او لیاقت تصور الله جی دی پیچ کوم دی چلولو تر اوسه پورې په دې کې ما تلمه پروګرامونه له کتل به مې ټول کار په ادب باندې کېده، او دا چې کوم دی نو اجمل منصور ادبي کلتور پروګرام نو د کلتور په دې کې څه شکل ما داسې نه ښکارېده، نو ما دې سره مشوره وکړه او د کلتور د پروګرام چې کوم دی دا به کېده. ما دېنه اجمل منصور ادبي کلتوري چې کوم پیج او یا کوم تنظیم دی هغې کې ستا لپاره څه اوږده وه چې تا په هغې باندې ناسته بویه کومه چوکی په کې تا ته میلاو شوې وه؟ اول خو زه خبره ده کومه چې دی کله ما له دا کوم سیټ ما له راکړی ده ما ته له تر اوسه دا پته نه شي زما سیټ پولې کم دی. خو زه خپلو پښتنو ورونو ته دا میسیج ورکوم که څه کار کول غواړئ نو دې ته مه ګورئ چې ما ته په کې اوته میلاوېږي. دا دین شو نو دا کار به زمونږ نه پاتې وي. هر یو کار په خپل سر کوئ که هغې کې تا ته د هر څیز زه پیسې دی د اجمل منصور ادبي یو ورکر یم، یو کار کوونکی یم، خپل کوشش به کوم چې څه رانه کېږي. باقي د دې کې ما سره ملګری چې کوم دی نو بخرا صاحب دی، زه هغه هم مننه ورکوم چې شتې ته راشي. د هغه نه بعد چې کوم دی زه خپل یو د کانو دا پروګرام چې څنګه تاسو یې شروع کوو، خو یو وړوکی غوندې کو خواهش په دې بینر په نامېتوب باندې ما یو وړوکی شانتشیل د لیاقت له لالي د وزر د پرانیستو په هغه سره چې کوم دی نو ما له خپل طرف نه بس دغه زما د پیج وسو نو هغه دستوره به هم کړو. زما ظریف ته هم خواسته چې راشي ما سره ودرېږي دلته کې تاسو هم راشي. سردار علي پنچوال صاحب تم خاص ته چې راشي موږ سره دلته ودرېږي. ټول راشي دا ټول مشران زمونږ لنده سره راشي. عليك شانس من یادم کړی دا خاص کوم چې راشي او دا ژوند نه هر وخت یو راشي تاسو راشي چې دا وزر په پران په کتاب په پران استو باندې لکه دا چې دا ورته کوم نه کنه نه راځي شو رشید په فکر باندې دې ځکه کومه نه راځي دې ځکه کومه نه ملګرو پروګرام به په مخکې باندې